Khabar nahi. I'm sorry. You can walk by. It's fine. Are you sure? Yeah, yeah, I'm sure. I'm sure. Yeah. It's just mum. Thank you. Gucci. Da, ma tai rava sta la sta ilanta dai da danana zai di dai da da bandi zai di gulani di shus pa dal kari di da da red stai da red stai sai le ukui no da motel de 500 pound de șpe ha London nazariu gore de ce ți-am găbat măcarătul? دی هوټل غدا یوې شپې غ د سل څون سي تر 2000 پوند پورې دي او غټه کیفه هم پکې کی مختصره خلک چیز خرسی سره چی لندن ته راسی سنتر ته بیا خبر سی چی زفر یو کی کی اوسم ا دوای زانور زایونه کلی کو دای دی لا شنی کی د کاله دکانونه دی ازمش خو به دای دی لک گل منډی شال درا دارنګ دی مش خو دای ترو ایرپورټ خو اتای نون شایسته دی الحمدلله پر دوننه اکسپورت شي شاسي کتیم چای مای چای دلته ما اوس لمونځ کوي دا د ایم بی سی یو خیمه دلته شناختی کارډونه دا مسلې شي دي کبله یو چا وشو ولا بابا ته او ما لمونځ کوي دا پوشچیران هم درولې دي نو دا د پاکستان د خیر ایم بی سی ده
اصلي کورونه دا دی اصلي لندن دا دی. السلام علیکم زما ورونو خوند ته شیز جوړ نن مش په غټ چکر راغلی یم بیسی ته راغلی یو پاسپورت مو جوړ کی مستای ته دا کورونه د ښکار کوم بس مش سره سی تای بار شی وګوري د خیر الله حافظ.